السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. ګران ملګرو زه چې دا وخت کې د چا سره ناست یم نو د دې نامه که زه وانه لمه نوم تاسو دې پیژنئ چې د دې دومره خدمات دي د پښتو ژبې د پښتو ادب او بیا خصوصا د دې یو خپل انداز دی یو خپل سټایل دی چې دا سټایل او دا انداز د بل چا نشته دی دا په پښتنه ټولنه کې چرته چې پښتون دی نو دا ښاغلی پیژني زما مراد د وحید ګل استاد دی چې د مودو راسي د نظر دی نی زما شمو مچ ما بده دی आवाज اوریدو او نن الحمدلله وحید ګل استاد ما شان ترو تاسو دی الحمدلله وحید ګل استاد څنګه د خوشحال شم تاسو سره بلیدو کتو زمونږ هم خوشاله شو بس دا د خیر راوړو مونږ له دې بس ملاقات دراوړو مونږ مونږ احسانونه راوړو وحید ګل استاد دا کله چې دی دا کله ستا جی کالا وته وسو هغه سره کالا خورو سره سره بالکل مو خورو دلته اوسې کې د سونو مدینه دلته خو مې اوس په حال چې راغلم دولس کال اوسو دولس کال اوسو جی زئی وحید ګل استاد د کم زئی زئی خوش دی جی دا ډوګ در شرینګل وته وی ها ها او دیر دا دیر سره دا ها دیر سره ډوګ در شرینګل شرینګل ډوګ در هغه تاسو مطلب پیدری کړي ها اون کنه کړي دی بالکل په فن به خبرې کوم خو زم چې لکه پیژنګلو شي جی جی لکه پیدایش دا غزي دی پیدایش می دا غزي نه دی جی پیدایش زم د تلن خور سره چیل یو کنه دی جی چیل باندې چیل باندې ها خو زئی زایی د دیری ماوجی او خو پلان مې راغله او بس دا د دلته دغه زه د والد سي د سنامه و رحیم الدین جی رحیم الدین سبا کو ساسو والد سي بکس کو هغه زمیدار کو لجی او بلکې دا د چه په خو خو بس دغه خانان او سرداران دغه زمون بس دا وی ټانګه به چلول او بس دا کنه خاص په ټانګه په باغ وخت دی د خانان نو باندې سره وی کنه وې ګل ساسورونا رونا رونا خوین دي سوې رونا مې نشته جی بس دا یو خور مې نه بس دا یو زیم بس دا موږ دوه کسان دي بس وې ګل څه سبق دی ویلې د سکول سبا خو جی تر اتم پورې لاړو زه دا اتم کې داخل شوم او مې بیزو خرکی کې چې دا تیادوم له خپل پیدا شي کله کنه حال ته یو کله ری بیزو خرکی کې مې پاس کو بیا و دا 1901 یا د خوښه کې مې بیا دلته سبا ته راځو نو یو کال ما زه دا کې تیر کو خو بیا شوق دې تر رغبت دې ورنو تعلیم پاتې شه بس بیا فانت څنګه راغله فانت نه چې راځو چې هغه وخت خو په واري یو شیتارو دلته پدې دغه کې کونډن مکل ول تا دم خان مو خبره دادا او زیدہ کې ګل محمد خان بابا وازم ګل استوی ور او دلته رحیم رحیم کا او په باجا کې رحیم کا دا سلور دلته نور پر کاران شو غون کې دا شنو سا زندگان نو نو مل سیانو او بیا خروستو ټیپ ریکارډ راغه خو په دغه موږ په بټو کې بس دا د مزدوري مزدوري بم کولې او بس صرف ستار او کواره وجي دا بم غوول هغه څه مشغولو د فن ابتدادي د ثوابین شي د ثوابین جی دا خو او کنه مو دا خو څه شي ساز د کم یو زده ستار را بم دواره خو کوم جی ها جی د دې استاد دا خو مې بالکل او استاد خو زما نشته جی نه شاګرد څه نو استاد څه بده ته درو شاګرد سفر خدا ته وای چی سونا کې سټ دي د کیکړي دی او سونا مې له سونا لکه میداني مې له سونا وتا ډیر کړي او کې سټ دې سونا ډکړي دي کې سټ نه پینځل زره تعداد دی جی دا د دې عوام خلک خپويږي کنه هغه وای چې دومره تعداد کې دي نو وړي چا سره پورې نشته او موږ سره پر ریکارډ باندې 2000 کې سټ شته دي کنه دا درې درې نیم زره کې سټ چې کوم دي نو دا مختلفو کسانو سره جا شي د میدانونو کې سټ چې کوم دي هغه چا سنبال کړی دي او هغه ډېر نایاب کې سټ دي چاله شوک نو ور کوي ها ریډیو ته تلې کني تلې نو ولې نه تلې او جی او ریډیو ته خو زه ترې مې اډیشن شو لاله کوم مطلب دا دی تاسو به یا وای یا بنو وای لا زاده سبا دا غنه مخک زناتونو د فارغه وخت یې خیمه بلګېدل او وغه کې په ریډیو کې کار کې د کنه دي دا ډېر وایي خبره دي دا په خوانی سټېشن دا په خوانی سټېشن او بیا یو کوټه ونو هغه یو مایکو په ولاړ باندې بدی و درې دل کمی رحمت شاو خدای دې بخي په ریډیو احمد خان او بل یو حیدر خان نو دا دوی په ولاړ ما بولیدل دوی په مجلس کا واغه وخت
بس دا یو کوټه وا بس نه نو تا مجلس کړی پر ریډیو پر ریډیو کې مجلس مانه دې کړی دی بالکل اډیشن دې نو ورکړی اډیشن مې ورکړی دی درې سالور اډیشن مې ورکړی دی پاګه کې پاسې یو مخ بس بیا د تلو راتلو مثلا ونه بس او به خور کې نیم پاتې شوی الان که زمت ګل دی احمد ګل دی بي سره بس کله نه کله د وزیرستان ته یو خپل خو دغه څنګه په ټلویزیون ته تلې ټلویزیون ته تلم جی پی ٹی وی باندې یو پروګرام مې کړی دی جی ها یغه نه بس د خیبر چې کوم دی نو دغه کسانو سره هم تلم یو ځل ها او فلم ته او فلم ته خو بجی جلال دین خټک هغه په شراغ بویت لم نور جانزیب نو شیر یو موسیقار ډیر خپل د مونږ مرګره او دوله او په بوت نو خو جی زما ځان له یو بیل طبیعت ته مزاج مې له بیل دنیا نه بیا ته راو ته د ریکارډینګ مونږ نشه جی جی او وحید ګل استاد د فن ډله د چاچا سره پاتې شوی دا یار د پندل باندې چا سره نه دا چې شو کرا کلی دین ما وته د ځان ویلې دي چې بای ک په پیسې یو کو به پیسې خبره ما خپل شوق او پیسې کو پکړو وینه ځکه اوسم د حال دی نو ډله می چا سره مستقل نه پاتې شو خو چې بس د چا به کارو ضرورت او رابغه نو بس خبره کبو سره سم شو نو بس دا د سازنده سره به مسکول چې لکه تاسو او زر د پی خبر نه رلم او زه غواړم چې وحید ګور ساز راشي منګ د ټنټکور مې فل کو نو سازان بز په دا کې دل به جی هغه وخت کنه هغه وخت کې وښ خنیش نه لري وښ خو بس تری تم شي سو په یو لړ سو په بل باندې لا ډی لانا نه دکاندارانو هم لاړو خو موږ شوابې کې به گنجائش د سازانو کې دو په هر ټیم کې که بسو ضرورت مند راغی کنه او نو هغه بدل ته ډیر نه د دې سم مرګرو نه بوت ته پوښتنه هر ځکه چې ته پوښتنه کې په کوم خاوره چې پاتې شوم سیمه حال ته ما ډل نه کړی چې ځان نه بس په دې خپل کور نه بدلم وای دا راته وی چې د دې فن علاوه نور د مدن سره ذریعہ ای ذریعہ نشته د بسجی د الله سره ته پروت ما او ډیر الله پاک د سره کوي چې د دې یو دولت مند نو بس دا د غنم الله رب ال عزت دا کور د خپل دا کور جی د نور هدر د اثر دی په ما د مور پلان زیات څلو رونه دي او بس دا ما نه اخلي نه دای ما په شلي کله دي بس خبره ده دي خو جی وای دی ګل ساسو بچی دي زما جی سا دغه دي دا بچی خو سي جی زما ډیر دي کنه ودونه میکړو کنه جی ودونه سو او ودونه پینځه جی پینځه ماشاالله ودونه او جی او دا خو زم بس دا نه بیا د غربت څخه پیړو حالات دا سو خبره ده ده چې بیا به کې دا سي دښمنه تر بغنه پکړاله نه کني نو پنکا فن ته خو یسي ورکاوډ لا راکې ته څه غواړې ستاسو سره غواړې به تا نه پینځه ودونه دی ولې کول چې ته دا جی په دې محبت او دا ول فتح خبرې دې ټول کنه اواز داس الله رب دې اطاعت یې بس دا جنایت احسان را باندې کړو چې غلط طریقه باندې بوته نه وایو بیا پښتون را دعا غوډي کني چې د دین د پاره استعمال شوی نو کې دې چې بلال صاحب عمره مرتبه دار دار دې شپ کړې په ټول ستاره قدر عزت په معاشره کې دا پینځه ودونه نسو بچی دي ستاسو جی ماته خو شمان نه معلوم دی زیا نو مونږ هم خدای شته د کراځي جی ها بس دا په نو تاسو په ممک چې تاسو په ځینې پد مګول او امنه ګل دار سره دی او یو ټبر او زو شلور کسان مونږ په حال په وخت نه نور بچی کوم دی هغه یو ځکه بل ځکه نور خور کی دي او څه په کراځي کی دي جی څه د ګاډ او څه نور مزدوري څه په میلیونو کې خبره ده د لون شپ غوته لونې نه او نه غوي وادي دي د خیر سره نو تاسو راځه زمون سلاس امداد نو زمونه زمونه او د زمونه خو مخ جګر چې یو بل څه مخ کې ګل کتر ګوران چې په دا یو بل څه مخ نه کیو چې کوم یو ډم به شه تاسو ته یو بل نو واسو او قربانی مو سوجو اندې دي جی درې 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 جی درې ها نو هغه نور دوه سره تعلق او نو زه شتا ها تاګرا تګوی شتا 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 وې د ګل استاد او ستيفن کارانو ته د کلچر محکمه د وظیفې ورکې جی ستا خوډیر زیات خدمات دي جی که ته ریډیو ته نه راغلې یا په ټلویزیون دی پروګرامونه نه دیکړي ها جی خو زه ګومان کوم چې ساده فن د مده شیده د 500 کالو نه سیوا ده جی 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 هم دا شه ده ها ته ډیر زیات خدمت کړې ده نو په دغه د وظیفې شي ملاویږي نو دې کې تا درخواست کړې او کړې دې ته ملاویږي کنه نو بشاول خبره خدا د څنګه چې تاسو او فرمایل اسلم خان چې دغه شی خدمات ته شو ګوري اگر چې ما خپل زړه خبره دا خپل وینه خبره دا خپل مازغخ
هغه خپل سوچ بچی دولت هغه سه چې کوم دی نو ما په دې پښتو باندې بیل 50 کاله او د دې پښتنو د پاره مې چې کوم دی نو خپل ځان دا دې چې دغه خبره چې ځان مې بالکل هغه چلته کنه وو نه مې د دې نه پیسې اغستې دي نه مې دې ته تیزه خبره کړې ده خو پښتانه را سره ښه دي اگر کده دې د غاړې کده ته څنګه وایو وظیفي مظیفي په دې کې زموږ سره برخه صحیح نه چا سوال جواب کړی دی نه چا ویلي دي چې ګنې یاره ده دا 50 کاله د پښتو ژبې خدمتو په اصل کې خو ما کړی دی که نه قیصه زه یو سړي له دا د 10,000 روپۍ دي د مومن خان شیرینۍ قیصه کې یو پړک دی که صرف هغه وویلی شي یو سړی ما ته دغسې ووایي نو زه 10,000 چې درهم روپۍ انعام وله ورکوم بلکې زما دوستان داسې دي هغه اوږدې اوږدې دا خو د 5 شپږو ګنټو قیصه ګنټه کې راوستل ده خو په پښتو ژبه دومره عبور مهارت ما ته اسلم خان حاصل و چې بس بالکل لکه سړي په کې پیچدي کړې وي لکه په رمو په هر یو رګ رګ باندې خبر وم اګاوم او قیصه به مې ډېره تیزه بالکل استاد دغه درته ما ویل چې ستا زیاتې قیصې دي دي دا قیصې تا زیاتې ویلې دي دا دې یادې وي او که نه ته لیک لوست خو تاسو لنډې اوږدې ځینې ځینې وي چې هغه یادې وي او ځینې بیا د کتابونو او بیا بیا خو د کتابونو شونو چې بس دغسې د یادو یاداش معامله ختم شولو نو بیا خود کې هغه وخت کې شاعران هم بس را ووتل او نوي نوي او بس دا کاپیانې ماپیانې به لیکلي هر څه چلېدل هغه وخت سره خو مطلب دا ده که داسې شعرونه دې ویل چې بس غاډو د اورېدو نو نو هم خلکو به بیا ووایه بیا کوم خپل ځانې دي کوم یو صنف وخته چې ته په شوق وې او په شوق دې ویلې دي او جیز غربایی او غزل مصرا چاربیتا ټپا ماشاءالله انشاءالله اوس هم داسې خبره دا ده ښه په ښکلیوالي سره څومره په مزې سره او په سور سره زه اوس دا هر یو شی د پردې او ټپو سره د کوم جواب به راکړي بالکل ښکار یې خو ماشاءالله د 30 کالو جی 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 او عمر بسونی اندازه یا چې موږ حساب دي دا کنه اس نه غاړه دي چې 15 دلته 10 دلته 10 دلته 10 دلته 3 چې دا ته و په ځې په خدای کنو کا یاره را سره پیدا شو یو سلو کال ته قبر دی پر رب بچا یقینو کو غره خان زه چې یا دو مستا فن نو زام د کم اس کم د 15 کالو خبره ده کنه جی او هغه وخت کې به ته ځوان و چې دا موسیقي سره دا نو مطلب دا دی هندوانو دور دی دلې دی او جی بالکل او د پنس پنځش تم پنځش پېتم نو له زو پنځش پېتم جنگ دا دا سره ته یاد دل ک پرون زما د سترګو نه هندوان چې دلته و د چت او هندوان چې دلته و هم درته یاد دی ها مت پاکستان جوړې دی ته یاد دی ته ها وې د ګل ساز دار ته وای چې دا موجود وخت دی د موسیقۍ دا موسیقي چې په کوم طرف ته روانه ده نه د سازونو نه د موسیقۍ د موسیقار خوند شته نه چې دی د شاعرۍ څه به کېږي دا تاسو څه وایي پخوا دا موسیقي اوس هم پخوانۍ موسیقي خلک اوري او خوښیږي دا کوم طرف ته روانه ده د دې نه به څه جوړېږي یرا اسلم خان صاحب تا ته هم د دې خبرې ادراک دی بې خبره نه یي زموږ شاعران دانشوران هغوی ته هم پته ده که کومه سنګران دي هغوی ته هم پته ده خو زه به دا ووایم په لنډو الفاظو کې چې دا د وخت ضرورت دی که خوازي که دی خوازي زموږ خو پوک کار و بس دا د ولسي کار و او ډېر د خدمت د چاودونو خبره دا ده نه پکه کټ کوټو نه پکه جیړنو نه پکه یو شی بل شی او اوس خو الوا خوراک دی صاحب خبره دا ده اوس خو کمپیوټر دی چې دغه شی دی تاسو ته خپل پته ده موجود وخت دي پروګرامونو له موجود وخت او پروګرامونو له زموږ خو بس دا ده چې یو سړي سره هغه زما چې زه څومره کلاو کوم د هغې عمره چې ما له اجرت را کوي نو زه ورسره ځم ورنه چې که هغه وایي چې داسې او داسې اخوا دې خوا نو نه ځم ورسره ځکه چې تاوان کوي خبره هغه وخت نه دی هغه عمر نه دی چې زه ورسره ریډیو اوري که نه ریډیو اورم چا بالکل اورم داسې اورم چې د شپې تر 12 پورې اورم خبره دا ده چې د کوم ځای نه پښتو وي که هغه د امریکې نه وي که د بی بی سي نه وي هغه که پېښور نه وي هغه که د هر ځای نه نو کوم پروګرام دی ډېر خوښ دی د پېښور ریډیو پروګرام الله اکبر دا خو بالکل دا خو واضح خبره ده ستا نه مخه نه چې تا ته وایو موږ ټول بچي د اتوار په ورځ باندې راغول شو او بالکل هغه پروګرام چې هم درد بخي او هم دوا بخي چې هغې ته تېر هېرواجونه وایي په هغې باندې تا کتاب هم لیکلی دی او د مختلفو پخواني کوم سندرغاړي چې دي زارې شم الله رب العزت د هغوی ټولو ته بخانه وکړي
او وی ډیر کړه اون شو خون کړي دي تلر اتل سټڈی کړي دي په پخوانو د پخوانو فنکارانو کې ستا په خیال لکه مظفر ریدر عبد الله جان میر احمد استاد سبزلی خان مظفر خان دا صوبت د مروز دي کې ستا په خیال کم یو استاد رته ډیر زیات نږدې دي الله اکبر دا دی اجي بشال کو نا میر احمد خان استاد هغه به کوم مشرو ډیر الله رب العزت ټولو ته ډیر عزت وقار او یو مقام ور کړو او خلکو به ډیر عزتونه کول دي ټولو فنکاران او بس هغه به دا وګڼو چې دا یار میر احمد خان استاد بیا ور پسې مظفر او ور پسې زرخان دي دا درې وړه کسان دا مده خو عبد الله جان به ور سره کو الله رب العزت دې او بخښه امين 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 او به ور سره کو دا سلور کا صاحب شاید دا زما خوخ خوخ کسان لکه زر خان مظفر خان عبد الله جان او میر احمد استاد نو یو ریکارد خو بتاته زس خامخغه ګومه چې ستاسو خبرې به په ریډیو باندې نشر کوم نو دا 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 بلکې زه به کوشش کوم چې ستاسو خوخه دا سلور ولا نغمه تا ته زه وګورم ان شاء الله که خیر تاسو په دې سیمه په دې ثواب کې زمونږ اوریدونکو ډیر زیات دي ډیر هېر आवाजونه اوري نو تاسو را په دې سلسله کې به د ملګرو رابطي تاسو ذکر مونږ په ریډیو باندې کوو آو جی آو فاطمه ګل تاسو بچای دا ما ته ټلیفون کوي ما سره خبرې ترې کوي بابا پروګرام ته ناس دی نو زه خبرې نه کوي وا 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 خبرې نه کوي بابا زمنګ سترګونه وخیا غدا هغه چې هغه ډیر ما خو ته ډیر شو خو ته ټلیفون ته تر کړی دی او په خوده یو کینو کو چې په دادا زو بیبی می په دادا هغه هواله دي معلومات دي د درد نه دي نه دي خبر دا شی واقعیت حالات د سترګونه واړي دي نه دي ډیر شوی نو ما زو نشم کوله غریو بس دا د ونی سي دړه تر اډک شي او بس دا او ډیر خلک زمونږ سمې تاسو زمونږ نه دی پروګرام نو لس کاله پوره کیږي او شلم کال شروع کیږي چا خوشل کړی نه الحمدلله تیری روازونو شلکا ان شاء الله او ماشاء الله چې بس دا نور بم دا پرمختہ کوي پوړاندې بږي او پدې کې چې کوم دین دا نه ده چې دا پروګرام یوازې قبول دی او دا اورې دل دی دې پروګرام لته د زړه ویني ور کړی دی تا خپل مطلب دا د پندې خپل استړي کوي تا د خپل جیب نه پیسې لګولې دي نو موږ ویاړ کوو پتا او خبره دا د ستاز زیار چې کوم دین او دا مونږ دا د سرو درو لفظونه کې دا مونږ غالو دا مونږ یادو او ستاسو ډیر خدمات دی او د پتی ته مبارکي در کوم ستاسو په نظر کې په دې پروګرام کې څه کمی زیاتې یا څه غواړي څه بدلونو دا چې څنګه روان دي دا شان خدای کې سوکو اسلم خان څنګه چې ستاسو خوخه خبره دا نه کنه نو پدې کې تاسو دغه کسان مشانم را غواړي دا غوي د نظر نه هم خبره دا دغه کوي پیدا پورته کوي چې څه وي او دونکو د دې ډاکټرانو او ډېر خخ دانش او ډېر تعلیم یعنی تعلیم یافته خلک دي نو زه خو هم چې پدې کې څه کمی به شي ستانه سو خو پدې کې ونهار او پدې کې دغه نشته دي نو هغه ستاسو کار دی موږ په لحال پدې باندې گزاره کوم چې دا کوم کوي چې دا موږ دړه دن نه پښتا دي ګور سردار ته وایي چې ته خو یو ډېر ولسی فنکار یې ولسی فنکار هغه ته وایي چې په عام ولس کې مشهور مشهور دا ببنور ستاسو تاسو چې ریډیو ته نه راغلي خدا اسمان سوری بالکل نو دا خلک بار ملکونو تزي پروګرامونو د پاره یو خراته دا وای چې ته تلو کنه بلکم ایوارډ دی اغست دی کنه نو بس ایوارډونه خدا دوبه کې یو ایوارډ ملاو بس دا شه مې غون ته کوم خبره دا ده چې ولس ته ځنه تل راغلی دوبه ته کنه او سعودي ته بس دا الله رضا د پاره بس دا عمره ته تل مکنه او نور ملکونو ته نه متل دي خلکو له وزه په لاس باندې ورتلم نو بس دا زه خود کیسه په دنیا کې غرق لګیو مو بوختو مزه خپل شوق او بل ورته بشپک کیسه ته و کیسه ته وشولي دی وجه نه بس دا د میډیا سره زله تعلق پاتې شو مټیا ټلویزیون دم ډې پروګرامونه نه ریکارډ ریډیو دې یا بار مل پروګرامونه چې کم دینو میرا اوس ورته وي چې جو تر امریکې پورې اگر رسیدلې برازیل په شیډن په دې دا کسان کنه ها وا وا زمام چان سی یو یورپی ملکونو ته ډیر کاغذونه اوس مر سره پراته دي خدای شته خو بس ما خو وی چې ټول مل دا بځوانی وي داسې وخت به پیسې ته وړي سوې د تدا ساتې د کور دا صاحب چې دی یا سا کور ودانی نو په دې فن سره تراس نه لري بالکل نه لري بالکل شکر الحمدلله چې بس دا نور شو کنيسته ده او دا بچو ته یو ماحول جوړو هغه شعر شایم کيو خبره دا په خبرم پويږي او په داد په کالو جنو کې ماشاالله چې کوم بده ډېر پوزیشنونه اخلي او پات مګول خواته یو ډونه غشتي شلډونه غشتي ماشاالله غشتي دي ځوان ریډیو کې غشتي دي دلته کنه نه یې په مونږ نه یو شبل شي اباسین یوسف زینې چې کوم نغ ضرور په نام پښتد
په نظامت باندې غشته دی او په سر چې بچي بالکل استاد مخکې راتلو دا غ ډیر دی ان شاء الله که خیر ته په ترقې باندې لاله شي که خیر په خدای نو اغه وېدګل استاد ډېرې ګټورې خبرې وشوې زمو صاحب خبرې خودم ردي چې دا مخال دي چې په کډېرې کوو ولکه چې ډېرې زیاتې شنو بیا خوند ما په دې یوټیوب باندې خپل یو چینل کولو کړې دي د حج اسلام او سره تیر هې راوازونه چې ورکه ما ګول ته و په هغه کې دا اساس غوندي د دې خو خو هنرمندانو مرکز داخله مو پاغي باندې ورکوم خلک ډیر زیات خوخی خدیره کتون کوتا هم سوایا چې تاسو خوخی او تاسو आवाज اوري او تاسو د مرکز خوخی نو لګا غیته مخاطب شه او وا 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 ډیر ډیر شکریا نو خبره ترې خو د فن او یاد دغه بار کړي خبره ترې وشوري اندره نو ګرانو او عزت مند او غیرت مند تاسو ته درنه درنه سپرلی سپرلی او پښتانه پښتانه او ګل ګل سلامونه او څنګه چې اسلم خان اجي وي چې دغه سیما په موبایل باندې دغه یو پروګرام نو پښتنو تاسو زما ډیر زیات قدر کړی دی لیازم کړی دی او ټول عمرم زما په کیسټو باندې ځان مشغول کړی مسافر یم کړی دی ډرایور یم کړی دی زمیدار یم کړی دی نو بس دغه خاص دی زما تاسو ته ان شاء الله دغه چې دا کوم پروګرام دی ورکه په یوټیوب باندې نو هغه تاسو وګورئ او زما او داسې د نورو پنکارانو نو دا اسلم خان نجی دی چې په دې تور پر باندې دغه تیر هیروادونو پروګرام پیښ کړي او یو ډیر عزتمند او ډیر یو قدردان شخصیت او په موږ باندې ګران دی او نو بیا تاسو ته هم چرته چرته چې پښتانه یې الله رب العزت ښه ده او آباد ساتي او دغه موقع نه پیدا دغه ګوره یوټیوب کې چې کوم دی نو دا اسلم خان جی پروګرام مو دا د مختلفو فنکارانو چې دا مرکه او سره دی کوي هغه به تاسو ته ملاویږي او دا غې نه به ان شاء الله باغې مزان مشغوله وي ډیر مننه ویلګل استاد په الله ګران شي ډیر په زړه پورې خبرې تاسو ته عزتمن شي جی ډیر مننه ما په دعا کې یاد ساتي بالکل په الله ګران شي من ته دعا کوم یاد ساتي